مسلمانا اید لا الہ الا اللہ اقرار کون کیا کہ واقعی رب باندے معنی ہے کہ واقعی دا رب العالمین طرف تروانی ہے کہ واقعی دا رب مین زرکی لری دا رب خط تا تراغلے دے دا رب پیغام تا تراغلے دے ادخلو فی السلم کافا اسلام کی پورا پورا داخل شا دل تا دو نکتے اہمی دی یو دا چی اسلام او پیجنا دویم دا چی داخل شورتا داخل دل قلبنم دی دسلن دا اسلام دا حکم قدر کا داخل دل عملن ہم دی اے مسلمانا دا عمل پا میدان کے دا اللہ دا حکم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احکامات تا تسلیم شا ادخلو فی السلم کافا اسلام تا پورا پورا وردن نشا اور دا سے وردن نشا کہ دا اسلام یو حکم اغسطان فوت ہم نشی او دا اسلام یو حکم ستان اغیب سے استحضاب ہونشی ادخلو فی السلم کافا دا دا رب فرمان دے دا سے مکوا چھے دین اسلام پسلو یا شپک ڈلو کی تقسیم کے یرا دا پلان کی بدار آئی ہوئی بس دا داغ دین دے یرا جی دا پلان کی دار آئے دا بس داغ دین پاکی داغ دے یرا جی دا پلان کی دار آئے دا داغ دین پاکی داغ دے نا دا خود عالم مکتب فکر تقسیم دے دا خود معاشری تقسیم دے دا رب حکم مورا ادخلو فی السلم کافا اے دا عدم بچیا اے دا ایمان داویدارا کلچ تاتا دا اسلام حکم راگے یا دا قرآن پا شکل کے یا دا احادیثو دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا شکل کی تب یا پیر تمگورا تب یا امام و مجتہد تمگورا تب یا پاٹے تمگورا تب یا دا قلی رسم و رواج تمگورا تب یا دا خلق و پروپیگنڈ تمگورا تب یا دا وقت تقاضو تمگورا ادخلو فی السلم کافا چھے دا قرآن مسئلہ دا دا حدیث مسئلہ دا ادخلو فی السلم کافا غارہ کیک دا اور داغی تابدار شا پا اسلام کو عمل دیتا ہوئی چھے تب یو خبر عمل کے اگا خبر یاد اللہ دا یاد رسول اللہ دا پا اللہ پا رسول کو ننگ دا دے پا اسلام کو غیرت دا دے خلق پانی کئی خلق نبرداشت کئی علکہ دا مذہب نوزے علکہ دا معاشری دا رسم و رواج نوزے علکہ ٹک دا حدیث کشتا خو مذہب کی نشتا علکہ ٹک دا حدیث کشتا خو معاشرہ کی نشتا علکہ ٹک دا حدیث کشتا خو خلق بدگنی تا دا طول لدی کور کی دا طول پریک دے او دا رب فرمان مغیطہ کی ادخلو فی السلم کافا داخل شاہ اسلام کے پورا پورا تب قرآن عملو کے زکا چھ دا رب حکم دے تب احادیث دا محمد مصطفیٰ عملو کے زکا چھ دا محمد رسول اللہ حکم دے نو دا اللہ دا رسول پا احکامات و عمل کول خپل امام و مجتہد پر خودل خپل تنظیم و خپل پارٹی پر خودل دا کلی رسم و رواج پر خودل دا خلق پیغورونو تا سرخ کا تکول دا طول خبر تسلیمول او دا رب قرآن باندے اور دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیث باندے عمل کول دیت ہوئی پورا اسلام توردن نکیدل او دا اللہ سبحانہ وتعالی منتا سنواری ادخلو فی السلم اسلام تور داخل شے صرف دا ٹکم کافیو خو اللہ رب العالمین پا دے اکتفاء نکڑا خلق ہوئی چی یرا خلق بہت ہوئی چی یرا دام سنت دی و دام سنت دی بس دایو کودے بلتا مگورا اللہ ہوئی کافتن دا سبتکی رہو چی دا ہر منکر حدیث او ہر دا احادیث و دا سنت باندی دا عمل کولو والا دا اغی چی سوک منع کئی دا اغی پسر باندی دا کافتن یونوی گزار دے اللہ وی داخل شا پورا پورا او پوروان دیتا ہوئی چی عقیدہ ہم دا قرآن و دا سنت مطابق نو عمل ہم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا راولی شبی شریعت موافق او شریعت اسلام او مفسرین ناشنا توضیحات کی بیا چی دا مسلمان
اسلام ته داخلېدل به څنګه او پوره اسلام ته د داخلېدو مطلب څه دی؟ صرف لا اله الا الله محمد رسول الله موږ ټول وایو، نو څنګه الله فرمایي چې اسلام ته پوره داخل شه؟ مفسرین وایي، حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه وایي امر الله ان یاخذوا بجميع عرى الاسلام. الله وایي چې د اسلام څومره رضا دي، څومره احکامات دي، دا ټول پوره ونیسه. نو چې ډله کې د اسلام وردن نکو په پوره اسلام په عمل وکړي، چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی بل امام او د بل رائے پس روان شوي، په پوره اسلام په عمل وکړي. یو تنظیم یو جنډې پس روان شوي، په پوره اسلام په عمل وکړي، چرې به ونه کړي. ځکه الله فرمایي ادخلوا فی السلم کافه، اسلام ته پوره وردن نشه. د یو ډلې، د یو تنظیم، د یو معاشرې، د یو عرف د وجه نه د اسلام حکم پاتې نشي.